رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد. باب استحباب السلام إذا قام من المجلس وفارق جلساءه أو جليسه. كتاب رياض الصالحين یوسلو نهدشتم نمبر باب دے مختصر باب دے پبارد دے کی چی سلام کول مستحب دے و سنت عمل دے کل چی یو کس د مجلس نپاسیگی محفل نپاسیگی او د خپل ملګرو نه او د مجلس والو نه جداش. په دې باب کې یو حدیث ته عن ابي هريره رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. ابو هريره رضی الله عنه روایت ته دا وی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي اذا انتهى احدكم الى المجلس فليسلم. کله چې یو کس په تاسو کې هغه زیاده کې ناستو ته او مجلس ته ورسیږي فليسلم نو هغه د سلام واچي. یو محفل ته ورغلی، مجلس ته ورغلی، یو دکان ته ورغلی، دفتر ته ورغلی، څه خلک ناست دي نو هلته به څه کې چې کله هلته ورغلی سلام به اچي. فاذا اراد ان يقوم فليسلم. کله چې یو کس هغه اراده وکړي چې مجلس نه پاسېږي رخصت شي لاړ شي نو هغه دی سلام واچي، یعنی ورتګ کې دې سلام واچي او په پاسېدلو کې دې هم او په بیرته رخصتېدو په وخت کې دې هم سلام واچي. فليست الأولى بأحق من الآخرة. د الله پیغمبر به وی صلی الله علیه وسلم چې اولنې سلام دا ډیر حقدار د اخرنی سلام نه دی، یا اولنې سلام مقصد دا د اخرنی سلام نه ډیر غوره نه دی. موږ تاسو اکثر فکر دی چې د ورتک کې یو زیته هغه سلام تم ډیر ښه فکرې چې یاره موږ ورشو زیته سلام واچو، خو چې کله موږ تاسو رخصتیږو، کله موږ تاسو یو محفل نزو، دا زموږ تاسو عادت یعنی دا سنت ډیر کم دی سړی سلام واچي په وخت خدای پامانۍ کې، په وخت د پاسېدلو کې، په وخت د محفل د پرېښودلو کې، بلکې دا مروج کول پکار دي، بلکې دې سنت باندې عمل پکار دی. موږ تاسو اکثر زو لاړم دا خبره کوو یا خدای په امان ویو یا لکه بس ماته به اجازه زلاړ شم. موږ تاسو یاد شي په خپل سر باندې سپاچو نه څنګه چې په ورتک کې یو د سلام زمونږ تاسو یاد دی چې ورتک کې یو زیته دا سلام سنت دی، نو دغه شان د باید دام یاد ولرو. هیڅ فرق ورتک کې او بیت رخصتېدو کې هیڅ فرق نشته دی. کله چې موږ تاسو محفل نمزو بس دغه خبره بس دی چې د الله نوم هغوی ته یاد کو او الله مې ته پرېښود او په تاسو د الله تعالی سلامتۍ او رحمت او برکات دي. دا غټه خبره ده. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو چې کله ورشي څنګه چې پاڅېږو دغه شان د السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو د الله د پیغمبر او د الله رومین د دین نه چې موږ او تاسو په دین دا طریقه خو درې دینه بل خبره نشته دی. دقه بهترینه اعلی او بهترینه خبره ده. دا بل باب دی باب الاستئذان و آدابه او سلسله نمبر باب دی په باره د اجازت غوښتلو کې او د هغې آدابو کې. الله قرآن کې فرمایي مخکې د آیت تېر شوی دی چې اعوذ بالله من الشیطان الرجیم یا ایها الذین آمنوا اذا لا تدخلوا بیوتا غیر بیوتکم حتی تستأنسوا وتسلموا علی اهلها. الله فرمایي د ایمان والا ځان پوهېږي په دې خبره چې کله یو داسې یو کور ته داخلېږي چې ستاسو کور نه وي، ستا کوټه نه وي، نو تر هغې پورې مه داخلېږي چې اجازت تاسو ونه غواړئ. بې اجازته به یو ځای ته نه ور داخلېږي. اجازت دا هم ده چې چا ته یو اجازت دی زما دپاره ما داخلېدو اجازه شته دی. اجازت دا هم ده چې بار کله را روانې ټوخې وکړي سبحان الله ووي داخل کسان هغه ستا په راتګ باندې شي هغه پوه شي. بل ځای کې الله تعالی فرمایي سورة النور 9 نمبر آیت کې وإذا بلغ الأطفال منكم الحلم فليستأذنوا كما استأذن الذين من قبلهم. الله فرمایي کله چې دا ماشومان دا په تاسو کې بلوغ ته ورسیږي، دا غټ شي، دا بلوغ ته ورسیږي، نو دا د اجازت غواړي. ډېر وخت داسې وي چې یاره یو ماشوم تا سره ماشومتوب کې هغه پاتې شوی، زنانو سره ماشوم یعنی پاتې شوی هغه چې غټ شوی دی نو زما دا ماته مقه شان د ماشوم کار نه. الله فرمایي دقه ماشوم چې غټ شي دا چې غټ شي نو دا هم اجازت غواړي، دینه هم ستر کې، دینه هم پرده کې. څه وي
وې کله چې ماشومان هغه په تاسو کې حلم ته ورسیږي حلم معنا بالغ شي نو هغه نه هغه به څنګه فلستأذنوا كما استأذن الذين من قبلهم دوی دغه شان اجازه غواړي لکه څنګه چې مخکې غټانو لویانو مشرانو بالغ کسانو اجازه غوښتو دا غیر د پرده کوله اق شان د ستر به د ماشوم نم کې غټ شي اول نمبر حدیث ته ابو موسی اشعری رضی الله عنه روایت دا وی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي الاستئذان ثلاث اجازه غوښتل د درې ځل دی اجازه غوښتل دا درې ځل دی فإن أذن لك کچرته ته اجازه یو ځای ته درکړل شو چاله راځه ورشه والا فرجه کچرته درنکړل شو بس به واپس کېږه دې مقصد دا دی یو ځای ته ورغلی یو ځل بدغه شان ته اجازه غواړي دویم ځل به غواړي خلکو د ځان غلې ک دریم ځل به غواړي بهم د معنی خلکو ځان غلې کو بس تا سنت عمل چې کوم هغه دا پورا کو او دا غزنه به څه کزا یا چیرته ورشي او کوړتا یو چا سره د کار دی یو ځل دروازه ټکا او سیټ ته ودرېګا دروازې نه سیټ ته ودرېګا لیک صبر وتوکا چې خلکو خبر شي دویم ځل دروازه به ټکا به سیټ ته لیک صبر وتوکا عادتا چې څومره صبر وي نو دریم ځل به دروازه ټکا به وته لیک صبر وکا کچرته دغه شان ته اجازه ملاو نشو کو چیرته دروازې ته څوک رانغي تا خپل حق ادا کو پوره د کاله کار دنه با یا زنانه بوي یا بل څوک خلک به ضرورت کې اخته محتاج به هغه به اوسې کې مصروفي نو به زه سره داسې و چې هغه بار بار لګي یاره قسم یې کړی چې دا سړی مې د کور نه رسېدلی ګنې پرېږدم نه بلکې سنت عمل دی زموږ استاسو دین طریقه دا ده یو ځای ته ورځي درې ځل بس هغه دروازه ټک ټک دا دروازه ټک ټک کول دا هغه معنی په دې کې دا بر د اجازت ته ماته وروړه زدن نه درتلی شمه یا دغه شان ته داخل کې خلکو ته خبرداری دی چې راشي زما چا سره کار دی ستاسو په کور کې چې زما هغه مطلوب عمل هغه سرته ورسیږي نو په کار داره چې موږ تاسو په دې خبرو باندې باید ځان پوه کړو دا سنت عمل دی زموږ ستاسو دین دا دی چې یو ځای ته ورځو د درې ورځو د درې زرو نه زیات باید موږ تاسو اجازه هلته ونه غواړو که چېرته اجازه ته په دغه دریو ځلو کې یو ځل یو اجازت میلاو شي دوه ځل یو اجازت میلاو ښه خبره ده که چېرته اجازت میلاو نه شي د دریو نه اخوا سړی باید الحاح ونه کړي هغې کې باید تیزي ونه کړي هغه دغه شان د ضدي جوړ نه شي چې هغه بار بار لګي اجازت غواړي او هغې ته اجازت دا نه میلاوي تا ته اجازت میلاو شو ښه ده که میلاو نه شو درېو ځلو نه زیات دغه شان د دروازه مه ټک ټک کوه اجازت هم یو ځای ته دا مه غواړه الله دې به دې خبرو مو تاسو هم توفیق راکړي وصلی الله علی نبینا محمد